بسم الله الرحمن الرحیم پښتون اکیډمي ته شراغلاست د فورمونو د جوړولو په لړۍ کې دا ځل په دریم درس کې غواړم چې تاسو پر یو بل نوی موضوع باندې بحث وکړو چې هغه د ډیولپر په مینو کې هغه نوی آپشنونه چې په دغه ځای کې تاسو ته ښکاري هر یو په بیلابیل توګه سره موږ وکولای شو په تدریجي توګه زده کړو او په عملي توګه یې په د فورمونو په جوړولو کې استعمال کړو. لومړنی تاسو خپل ټیبل ډیزاین ته لی آؤٹ ته ځئ. په لی آؤٹ کې ویو گریڈس که چیرې تاسو ایسته کړئ گریڈ لاینز د دې ټیبل څخه چې کوم تاسو لیکي ایسته کړي وي هغه نه راولي. که چیرې ویو گریڈ لاینز ورکړي خامې درته ښکاره کوي درته ښیي چې څو کالمونه ستا څو راوې ستا په هغه ترتیب سره په منځ کې څونه فاصله کالمونه ستا ټوله ښکاره کوي. اصلا په چاپ کې نه راځي, په چاپ کې په دې شکل سره موجود دي. د هغه څخه وروسته موږ په تیر درس کې د دې ټیبل زده کړ چې په څه شکل سره موږ کولی شو دا جوړ کړو. د هغه څخه وروسته موږ دا هم زده کړل چې لاندې نومر کړو لوړ ځای کې مثلا هغه کس چې دا فورمه ډکوي په دې ځای کې معلومات لیکي. نو په دې ترتیب سره موږ او تاسو راځو په ډیولپر مینو کې دا باکس د کنټرول چې موږ ورته ګورو دا ځینې کنټرولز دي چې پر دې فارم په جوړولو یا د دې فارم په استعمال کې پکارېږي چې په هغو کې موږ یو په تدریجي توګه کاروو. اول د هغو څخه چې موږ او تاسو په لومړي ځل کې بحث ورباندې کوو هغه ریچ ټیکسټ کنټینټ کنټرول دی. د ریچ ټیکسټ کنټینټ کنټرول څخه هدف دا دی چې تاسو کولی شئ په کچیر په دې سیل کې نوموړی کنټرول استعمال شي هر هغه کس چې بیا دا فارم لیکي هغه کولی شي په دې ځای کې خط کوم دی لیکي یا سایز ور ډبل کړي یا کم کړي یا کیپیټل لیټرز کې یا سمال لیټرز کې هر نو تغییر دی بیا کولی شي پکشي ځای پر ځای کړي. دا په ریچ ټیکسټ په بټن په کلیک کولو سره په دې ځای کې فعال کیږي. د هغه څخه وروسته پلین ټیکسټ کنټینټ کنټرول دی چې یوازې او یوازې ساده خط کولی شي نوموړی هغه کس چې فارم لیکي یا ډکوي په دې ځای کې کار کړي. زیاتره وخت چې موږ او تاسو په داسې ځایونو کې چې هلته بیا و متقابل کس ته چې دا معلومات په کار ورته مشکل رانسي نو فقط د پلین ټیکس څخه کار اخیستل کیږي. مګر په داسې ځایو کې چې هلته لکه د کمنټس یو خانچه ورکول سوي وي یا د سجیشنز یو خانچه ورکول سوي وي بیا کولی شي د ریچ ټیکس څخه استفاده وکړي. په دې کې بل ډول کنټرول د پکچر کنټینټ کنټرول دی چې په یو ځای کې تاسو یو مربوطه سیل کې عکس ایږدئ بیا و دغه عکس ته په کتلو سره بیا سره کوم کمنټ تاسو ورکړي په هماغه شکل باندې یا سیل ورکړي جملې ورته کولای شي ځای پر ځای کې. بل د دې څخه بلډینګ بلاک ګالری کنټینټ کنټرول دی چې مکمل ته د ګالری یو بلاک جوړه بیا پر هغه باندې ته کولای شئ ځینې کنټرول وارد کړي چې دا به هم په راتلونکو ویډیو کې استعمال کړو. د دې څخه وروسته موږ او تاسو چیک باکس کنټینټ دی. موږ او تاسو په ډیرو فورمو کې د یاس نو ویل یو غانو په شکل باندې ځینې پوښتنې یا ځوابونه مثال کېدلی سی ولرو. نو د هغه ډولو د پاره چې د یاس نو د پاره قانچا ور کړی وي بیا موږ هم دغه ټیک مارک څخه کار اخلو په هغه ځای کې ور اضافه کوو. دا هغه څخه ورسته کومبو باکس دی چې بار علاوه تر دې چې ټیک مارک وي نور اړخونه هم په دې کې شامل دي چې هغه د دې سره یو ځای کیږي او په راتلونکو ویډیو کې به استعمال شي. په دې ترتیب سره همدغه سیزي ډراپ ډاون لیست دی. بعضي پیپرونو کې کتاس لیدلی وي کله چې یو پروینس ور کړی وي ولایت کوم ولایت یې او کلیک چور باندې ووهي درو دیش یا هر څومره ولایتونو چې په لیست کې موجود وو یا کلی یا هر ډول ډاټا چې انټر شوی وو هغه نمونه په ترتیب سره راځي بیا هغه خط کش راښته کیږي. په دې ترتیب سره مثال په دې ترتیب سره راځي هغه مختلف یا منظم خپل کوم پته چې په کار وو هغه ورته څه کوي انتخابوي. مثلا داسې ځای کې لکه ډیټ چې دلته ورکول شوی دی او موږ وغواړو په رسمه توګه ډیټ دلته ورکړو بیا جنتري راته خلاص کړی په دې فورم کې هم د دې کنټرول څخه کار اخیستل کیږي. دا هغه څخه ورسته بل ډول ریپیټینګ سیکشن کنټینټ کنټرول دی. کله چې ته بعضی کنټرولونه چې مثلا ورزیا پکې هغه ریپیټ کوي دوباره په خپل فورم کې هم د دې لارې څخه کیږي. ورسته تر هغه لیگسی ډایلوګ دی خصوصا دا ډایلوګ د دې د پاره دلته پروت دی. هغه ډاک فارمونه چې هغه په 2003 آفس کې جوړیږي هغه بعضی داسې کنټرولونه چې دلته ور باندې استعمال سي حل ته نه کیږي بیا مجبور دی د لیگسی فارم یا د لیگسی ډایلوګ باکس څخه استفاده وسی.
د دې ځای د پاره به لومړی موږ او تاسو اول په پلین ټیکست باندې شروع وکړو لکه دلته فرست نیم موږ کړی دی په دغه ځای کې زه غواړم دغه کنټرول باندې وارد کم او دا فارمټ چې مثلا زه جوړوم یو چاته یاستوم هغه کسان چې هغه مشتریان دي نوموړي تخنیک یوازې اور باندې دلته په دې ځای کې ولیکړي یا کار کړي کله چې زه پلین ټیکست کنټینټ کنټرول کلیکم په دې ترتیب سره ما ته هم دغه مینو په دې ځای کې راځي مثلا د دې لپاره هم غواړم په دې ترتیب سره د ټایټل موبایل نمبر دا هغه څه دي چې زه غواړم اضافه ډیزاین او ایډیشن و لیکونکي ونه لري حکم چې زه غواړم په هغه ترتیب سره په پلین ټیکست کې په دې ځای کې ما ته ځای پر ځای کړي تاسو کولی شئ په دې کې ور اضافه کړئ فرض کړئ په ډیسکریپشن کې زه غواړم ماته ډېر نور شان هم واضح کړی یا کمنټس انوان کړی یا بل څه وي زه غواړم ریچ ټیکست په دې ځای کې استفاده شي په شار کې په عین دستور سیټي سټیټ کولی شي په دې ځای کې تاسو مثلا کچیر زه سټیټ باندې زرا ولاړېږم یا سیټي باندې مثلا زرا سټیټ کې زه غواړم داغه سره ډراپ ډاون کار کړم هم کولی شي تاسو په دې ځای کې ډراپ ډاون کار کړئ زیپ کوډ کې کاروای شي په دې ترتیب سره مثلا تاسو دا صفه څه کوي جوړوي تر پای پورې چې څونه مثلا تاسو په ټوله صفه کې منظم دا هر څه پراته دي دا به تاسو په دې ترتیب سره رسوي مثلا په کمنټس کې بیا کېدل شي کیپیټل لیټر کار شي کېدل شي بازي بولډ شي بازي اټالیک شي نو زه ریچ ټیکست ورته استعمالوم په دې ځکه چې مثلا دا سی هغه به نور پښتون کې ور اضافه کو چې دا د ټیک مارکونو او د ورته نورو کنټرولونو څخه سرنګه کار اخیستل کیږي بل علاوه تر دې ډیټ مثلا تاسو په دې ځکه کې ډیټ ورکوي په دې ځکه کې به ډیټ اضافه شي نو دلته به تاسو راشي د دې استعمال لپاره چې تاسو راځي په هر قانچ کې چې تاسو کلیک ووهي په دې ځکه کې به دا پراپرټیز درته فعال شي چې په دې کې تاسو نور څه کولای شي اډیشن وکړي او یا ځین نور کنټرول باندې عملي کړي کله چې تاسو پراپرټیز کلیک کړئ یو بل مینو به تاسو ته راښکاره شي په دې ځکه کې تاسو ته وایي چې ټایټل یعنی د دې سل لپاره څه کوم کاست دا فارمټ کوي په پوسټ چې دلته باید څه ځای پر ځای شي اډیشنل غواړي یو انوان دې ته اضافه ورکړي مثلا زه غواړم دا د فرست نیم په نام سره راشي ټاګ ورکولای شي چې پر دې باندې راشي هغه په پوسټ په دې ځای کې مثلا دلته کولای شم زه هم فرست نیم ور اضافه کوم ډیزاین د کلر د رنگ هر څه بدلولای شي کلیک ور باندې وهي په دې ترتیب سره دلته هغه فرست نیم په دغه ځای کې راځي کدل تر اوسه هم تاسو کلیک وهي په دې ځای کې مثلا تاسو لیکي لاست نیم هم ور اضافه کولای شي او تاسو په دې ترتیب سره ځي بل مهم شی په دې کې د یو بل اساس شی دی چې کچيري پر هم دغه تاسو کلیک وهي پراپرټیز تر اوسه لاندې په دې ځای کې یو آپشن درته درکړی دی چې کنټینټ کنټرول کناټ بی ډیلیټډ کنټینټس کناټ بی ایډیټډ د دوه آپشنونو ډیر موږ او تاسو لپاره مهم دي کنټینټ کناټ بی ډیلیټډ سه هدف دا دی چې دغه یو سیل بیا هیڅ فارم رسون کې نسی کولای دا ډیلیټ کړي او یا په دې کې تغیر راول یا دغه سیل لمنځه یوسي داغه څخه ورسره کچيري بیا تاسو مثلا دا ډیلیټ انتخاب شو بیا څوک نسی کولای دا ډیلیټ کړي دا فارم چې کله په افلاین شکل جوړیږي او متقابل کاسته لیږدول کیږي دا هغه څخه ورسته کچيري کنټینټس کې ناټ بی ایډیټډ هم سره انتخاب بیا په دې ځای کې د خط غټوالي کوچنیوالي رنگ ور کول په کوم شکل چې ما ډیزاین غوښتي وي په هغه شکل یې دی را ترسوي په بل هیڅ شکل دی نسې کولای په دې کې لاس وهنه وکړي مثلا ریچ ټیکست لپاره راځي تاسو عیني شکل کې پراپرټیز ور کوي دلته په دې ځای کې مثلا تاسو ور کوي کمنټس دی او دا دی هم نه ډیلیټ سی او نه دی پدې کې کوم بل څه تغیر راشي اوکې ور باندې وهي پدې ځکه بیا ایډیشن او بل کوم څه نسی کولای کوای چې څوک دې ډیلیټ نکي او ایډیشن پکښ کولای سي همې بیا ټیک مارک است کوي استاسي د خپل شرایط ته په کتلو سره به اپروسه هم هغه سي مخته بیا یست کله چې تاسو د ډیټ لپاره راشي پدې ځکه هم تاسو راځي انوان ورکی مثلا دا معلومات څه په تعلق دي د ډیټ په تعلق دي هر سټایل چې تاسو ورته انتخاب کړی دی هغه سټایل مثلا ورته کوای سي پاینې دستور آیا دا ډیلیټ سي ایډیټ سي او تاریخ په کوم شکل ځای پر ځای سي او کوم جنتری د کوم لوکل وی هغه ټول لیکي دلته مثلا هجری ده
هغه د جنتري تاریخونه دي، ډیټ مثلا په کوم تخنیک سره مثلا وي، د ټیکست په شکل وي، په دې تخنیک سره وي. دلته نور فارمټونه مثلا وکړي دي، مثلا ډی د پورا بي لیکي، اپریل پورا بي لیکي، په همدغه ترتیب سره زی اینی تخنیک سره به کلیک کوي، په هغه شکل سره به سکیږي ورته جوړیږي. کله چې تاسو پر دې راسته کلیک دلته وهی، په دې ځای کې هم مکمل هغه د جنتری باکس د تر اخلاصي په هغه ترتیب سره هغه ورس پکښ سکیږي، انتخابیږي سره تر میاشتو او کال چې هر تاریخ په کار وي، په دې ځای کې په منظم توګه رسول کیږي. په راتلونکي ویډیو کې موږ پر دې نورو کنټرولونو باندې بحث وکړو چې د فورمو د ځانګړو فورمو په جوړولو کې موږ او ستاسو لپاره په دفاتر کې په کار راځي، تر څو هغه په مختلفو ځایونو کې د استعمال لپاره آماده واوسي.